رازي ورونو چي يو شوفو حديث او پا قرآن الله سبحانه وتعالى دريم نم دي الرب رب چي منغوائيو الرب دد الله سبحانه وتعالى نم دي وقرد الله دا نمونه چي دي دی سره چې عبد ولګې نو د ځان دپاره یې ښودیم شي لکه مخکې الله نومونو عبدالله و دا الرب دی نو عبدالرب بنده د رب او بیا بعض نومونه د الله داسې دي چې هغه په الله پورې خاص دي او بعض داسې دي چې انسان کې هم هغه صفت راتلی شي خو بیا هم دا الله و دا مخلوق دا صفت یو شان نی لکو دا رحمت تا صفت تا رحم اللہ مکی رحم پا بندگانو کی مشتی خو کمزی کی دا بندگانو رحم و کمزی کی دا اللہ رحم نو سیده چی کی دیشی چی یو صفت پا اللہ کی یو دا صفت پا مخلوق کی می باس صفات دیسیشتی خدای با دا معنی نی چی دا صفات یو شان دی سنگ چی دا اللہ گره دیسی دا بندگانو اینا زمکی و اسمان فرق تھی لیس کمیثلی ہی شئی اللہ پا قرآن کی رخ پلزان و بارکی دا خبر کردی چی زمان پوشان سا شئی نشتی لیس کمیثلی ہی شئی نو دویم نم دا اللہ شو الرب پا قرآن کی پا دیرو زینو کی دا نمرا علی لگا سورت یاسین کی اللہ وی سلام قولا من رب الرحيم من رب الرحيم اغا رب چه اغا مهربان رب دي او حدیث کی رازی پا سنن ترمیدی کی دا حدیث تے اقرب ما يكون الرب من العبد في جوف الليل الآخر بنده رب چی دے بنده تا دا شپی پا دا آخرنی عیسی کی دیر نیج دی زکی چی اللہ دنیا دا اسمان تا را کوزی کی سنگ چی دا آگا دا شان سرخائی دی زکی مرب تکیو لے اقرب ما یکون الرب دا اللہ دویم نمسلے الرب دی رب مانس دا پا اصل کی دا رب تکی چی دے دا پا ربی کی دا تربیت آغستے شوئے لے تربیت ورکول رب العالمین آغازات تے چی اگر تربیت کرے دی ٹھولو مخلوقاتو او پا دیری خطری قیس رہ کرے قسمہ قسم حالات پا دی انسان رہ زی پا زناورو رہ زی پا پیریانو رہ زی پا سہرو رہ زی او دی ٹھولو حالاتو سر با دا انسان سکی دا پیرے بسکی دا سہروے بسکی دا زناور بسکی دا تربیت چاور کرے دا رب العالمین ورکڑے ذکو تا رب ویلے کی نو پاسل کی دا رب تکے دا دا تربیت ناغستے شوئے چی اللہ غزات تے چی دا دی مخلوقاتو دی مخلوقاتو تربیتی کڑے بیا پا دی که دیری معنی دن پرتی دی دی رب تکی که دیری معنی پرتی دی یو رب معبود تولے کی گی دے چاچی بندگی کی گی الالہ المعبود دا معنی بکن پرتا دن لکا حدیث کی رازی پسی بخاری کے پسی مسلم کی حدیث تے چی قبر کے بدا تا پوس کی گی مر ربو کا دیز کی مر ربو کا معنی سر یعنی تا دا چا بندگی کا ولا معبود دی سوکو الہ دی سوکو پی رب کی دن دا معنی پرتا دا درشان دا معنی بکی پرتا دا مالک اللہ مالک دے دی مخلوقات السید مشر باچا لکہ یوسف علیہ السلام سوی انہو ربی احسن مثوائی دیز کی رب آگا عزیز مصر دوی عزیز مصر زمان سید دے زمان مشر دے او اگر خوز ما دیر اکرام کرده دینو دا که دینشی چیز دا اگر دا خیز سرا غلط کارو کاما نو رب پا معنی دا سید رازی دا مشر رازی دا شر رب پا معنی دا تدبیر کون کی رازی
الله غزاد ته چې تدبیر کوي د دې ټول دنیا د نظام چلون کې د ټول خبر چاره ونه کړی دا الله روانه کړی دا مانو په دې رب کې دنه پرته ده پر رب کې دا مانم پرته ده یعنی پتا باندې چې څوک احسان وکي نعمت تل درکی پدې کې دنه دا مانم پرته المنعم دې نعمتونه ورکړي دي دې مخلوقات ہوتا حدیث کې راځي کنه کله چې هغه ایو کس بل کس زیارت لزین وی هل لک من نعمت تربها علی دا رب ٹکی کی دا معنی دا نپرتد المنعم سبحان ذی الجبروت والکبریاء والعظم پاک دا غزات دا طول دا غی نعمتونی دا سچی دی دا سچی دی دا طول دا چا نعمتونی دا دا غی رب نعمتونی پر رب کی دا معنی دا نپرتد پہ یو حال بنی ثابت و ہمیشو سیدن کے لکا عرب دی سے خبر کئی ہوئی رب بالمکان رب بالمکان معنی سے دا یعنی دا سڑے پہ دا غزی کی پاتی شو نو رب العالمین ہمیشہ پاتی کی دن کے ہمیشہ پاتی کی دن کے ذات تا پہ یو حال لے دانی چی طاقتور دے کمزورے کی گی او ده ده ویخ ده او ده کی علم و سرده بیا نشتی ناو لیادو بیلی اللہ ده ده هر سنه پاک ده رب العالمین همیشه پاتی که دون که ذات ده شیخ ابن عثیمین رحمه اللہ وی رب آگا سوکتے چی آگا که دری خبر یوزش خالق ده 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 طول دنیا و مخلوقاتو دوی مالک دے دے ہر سے دریم نظام چلوون کے دے دا رب مختصر مانی دنو بکی لازم دا خبری تچی کلمون شروع کی کہنا الحمدللہ رب العالمین رب سوک تے رب آگا دے چی پیدا کرے رب آگا دے چی مالک دے دے ہر سے رب آگا دے چی نظام چلے دے ہر سے اللہ دی ذات نے دے چی دا ہر سے پیدا کڑی دے بے پری خو دی دا ہر سے پیدا کڑی دے بے دا گیا گا نظام ام چلے او دیسی الرب علی فلام چو سرو لگے دا صرف دا اللہ دا پر استعمالی او کمک دیسی ہوئی چی رب الدار رب السیارہ نو دا رب الدار مانسا شوئی رب البیت دا کور مالک رب السیارة دے گاڑی مالک سیدی خو الرب سوک دے اگر صرف اللہ دے رب ال اس مندی سویلے شو چی رب الجاریہ دادا دی وینزی مالک دے دادا دی غلام مالک دے سید خو یوازی دے ہر سنے چی مگر رب تکے ہوئی چی رب نا اگر یو رب العالمین دے آغا رب پا دیکی بیا شریع مانی دا خو ما لغوی مانی یا دیکلی چی دیکی دا دا مانا پرتا شریع مانو لچی ورش دا خو یوک دا مغزو دے رب سوکتے رب السماوات و رب الارض رب العالمین رب دا اسمانو نو رب دا زمکو او رب دا طول عالمینو دے و هو رب کل شیئی سبحان اللہ سورة الانعام کی اللہ دا ہر شرب دے وہو رب العرش العظیم رب العالمین رب دے دا عرش اگر رب دے تربیت کرے دے طول مخلوقاتو اگر رب دے چاگر یوازی دا ہر سب پیدا کری دا کس رب کی سوک شریک نشتی اگر رب دے چاگا مالک دے دا ہر شی دا ہر مخلوق دا ہر س اگر رب دے چی دا گد دی سے زور دے چی دی سے زور دے چاہ نشتی دی سے باچائی دے چی دی سے باچائی دے چاہ نشتی او دی سے نظام چلے چی دی سے نظام سوک نشی چلے ہو رہے ذکر
کله چې الله سبحانه وتعالی په قرآن کې د دې سپومۍ بس کوي او د دې نور بس کوي چې نور لاړ شي سپومۍ سپومۍ لاړ شي نوري بیا د ورځ په شپه کې او شپه په ورځ کې ننه باسي دا هر څه داسې په ترتیب روان دي. د انسان ذهن ته دا سوال لاشي چې دا څنګه نو رب العالمین بخپله جواب وکي ذلک تقدیر العزیز العلیم دغه اندازه ده د زورور او د پوه ذات د ټول ترتیب هغه روان کړی دا رب دی نظام چلوونکی د هر شي تربیت کوونکی د هر مخلوق دی گبین دی مچی ته چا ویلی دی چې ته ګندګۍ له خوله مه وړه دا تربیت چا ورکړی الله ورکړی دی سپیله دی پیشوله دی زناورله د تربیت الله ورکړی ستا په دې کور کې چې د سروې ولاړ دی دا چې په دې هر څه پوه دی د خوراک ټیم او بیا د هغه د ودرېدو ټیم او بیا چې راوباسي که خیال م کړی دی اوبو ته چې راوباسي دغه حجرې نه راوباسي هغه ځي ته پخپلی شي داسې ده که نه نه او بیا واپس خپلې حجرې له واپس راځي چا دا تربیت کړی دی دا یو رب العالمین دی د یو ماشوم تربیت دا ماشوم د مور په خېټه کې دننه چا ساتلی دی بیا چې کله راووتو نو څنګه په ترتیب باندې زه یم د الله حفاظت دی کنه سړی وایي چې دا ماشوم دغه دی زخمی شو دغه دی راولید او دغه دی دیسی شو دغه دی خو الله یې ساتي الله تربیت کوي په وړوکوالي کې د دې ماشوم په ذهن کې دا خبرې را ورچول د چا کار خو د الله کار دی بیا دغه شان د سلسله روانې شي هغه د مرګه پورې د ټول نظام چلوونکی رب العالمین دی معمولی غونته کې کمپنی او معمولی غونته کې یو څو کسان چې مشر پی جوړ کړي نو هغه مشر یې ټینګولی نه شي کله چې یو نظام ورانیږي او کله چې بل ورانیږي خو د الله سبحانه وتعالی هغه نظام دی چې هغه نه ورانیدونکی نظام دی هله به ورانیږي چې کله الله وغواړي هغه به قیامت ته نږدې ده هر څه بیا ختم شي رب هغه رب دی چې آخرنۍ د هرې خبرې انتها په الله باندې ده دا مخلوق به ټول هغه ته ودرېږي الله سوي وأن إلى ربك المنتهى انتهاء هر څه چته ده الله ته هغه پیدا کړي ده هر څه ته واپس کی ثم إلى ربكم مرجعكم بیا ستاسو ټوله واپسي الله وایي هغه ستاسو هغه رب ته ده دا رب نوم ډیر ښایسته نوم دی او ځکه کم پکې سوچ کو دا د یو ناشنا فایده ذکر کوم په دې کې ډېرې ناشنا معنی پرتې دي نو د دې پیغمبرانو په زړه او د نیکانو خلکو په زړه ډېر اثر کړی دی ځکه د دعاګانې چې که تاسو واورئ د دې پیغمبرانو او د دې نیکانو خلکو نو شروع د دې رب ټکی نه کیږي آدم علیه السلام او بی بی حوا نه خطا وشو او هغه ونې ته نږدې ورغلو الله د جنت نه روشت بیا هغوی دعا وغوښته ربنا ظلمنا انفسنا ای زمونږ ربا ګور رب نوم یې ووی بلې ولې رب یې ووی ښه موسی علیه السلام لاړ د مصر نه چېرته مدین ته چې ویرېدو خلک را جمع شوي دي او ګودر دی خپل سرول وبو ورکې او دو زنانه سیټ ته ولاړې دي او خپل سروي را ټینګړې دي چې خو نو ورځي چې دا وي سره ګډ وډ نه شي ته پوښتنه کو تاسو ما خطب کو هغه ته لا نسقي حتا يستر رعا مو خدا وخت پوری دی خپل سرول وبني شور کولې چې سو پوری داش پنکیان او داخله کتلی نه وابونا شیخ کبیر او پلار زمونږ بوډا دی مشر سړی د کور کې ناست دی نو هغه راوتی نه شي د شعیب علیه السلام لوڼی فسقا لهما
دا دا مؤمن شان دے چی مؤمن ہر سکی بس خلقو سر خیگڑا کئی پا دینے چی پیچن موکنے پیچن دا اس ناشنا زنانی دی فسقا لهما ثم تولا الى الظل اللہ یا غولے دا ساروی او بکڑو خلوبے کڑا غوی دا او بوس کڑے خوا او بیا غوی روانی شو دیر آگے سوری تکین استو یعنی کان خلق گورے دام نیچے سے تم سیتی چی ما خودی سارول او بور کرے ساسو کور کم زکی دا تاسو کم زکی اسی کے زمان سرلار سمانا بلالی سوری تکین استو دعای گوختا گا دعا کی سوی ربی انی لما انزلت من خیر لما انزلت الی من خیر فقیر اے رب زمان گو رب ٹکے گو اے رب زمان تچی سخ خیر عمرہ لگی ما تزوت فقیری و محتاج او دیجی کو خود خدیر محتاجی من اشنا زیده ہو فجاءت احداهما تمشي على استحياء یو بکرہ لگے دیر اب حیاء اب پڑھ دکی رہنو ایزان پلار تارا واری اللہ علیہ ترتیب جوڑکو خواہ اللہ دا علم دا خواندان دعا را نقل کرے دا چو علماء دا دعا واری ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا اے رب زمانگ دا زلون مکہ گوا ورست دین جیتا مکدینی غلا روحو ربنا تکے ہوئی وہ ربنا اللہ دا عباد الرحمن صفات بین کری دی اما باگے میں نسل سلوار در سنم کری ہوئی یادی دا اس لکے نگی اغوی دعا کی اللہ را نقل کری دا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين ربنا یا اللہ وی دی بچو باندی او پا دی خزو باندی زمان دستر کی اخی که زمان دستر کی بی پارام که کم تکے ہوئی ربنا دوم رکھے متینم دے چی پیغمبران نیکان اولیاء اللہ اگوی دا نم با دیر استعمالو پا دعاگانو کی تیم پا دعاگانو کی دیر استعمالو بیدہ دیو فائدہ ذکر کم اللہ تربیت کردے دی طول مخلوقات دا خبر ہو منگو کردے گا بیدہ تربیت پا دو قسم دی یو عام دے و بل خاص دے عام تربیت اللہ دے طول مخلوقاتو کڑے کافر مسلمان زناور ساروے حرش او خاص تربیتی دے خپلو نیکانو بندگانو کڑے دے نیکان بندگان چی کلووری حی علی الصلاة حی علی الفلاح او دے شروع کی بیرہی جماعت تسم خیر لچا دے تربیت کڑے دے اللہ کڑے دے دیچی دا دروغ نوئی دیچی دا زنا نکی دیچی دا دوکی دراکی نکی دیچی دا لوز پورا کی دیچی دا کی دا کی دا کی دا کی دا کی دا بس دا طول تربیت والا چا کرے دول اللہ سبحانه وتعالی کرے الرب دا سویم دویم